السلام علیکم سنگین جانان مدام فلتر اغلی ما او ډیر خپل ماحول دی وګوره دی یو عربي ملګری زه تر اغلی چا دا وګوره د قجورو خپل باغ ځان له جوړ کړی دی د اسی خپل کلچر ژوند دی ساتلې دی او د ول نوکر ساتلې هغه د پاره یو کمره ده دغه ګډي بيزي وګوره هغه دی ګډي بيزي ساتلي د غویل خښته زې جوړ کړی دی او بس دا نوکرې ول ساتلې دی ټیک شو د مخامخ ځان لا یو اجره غونته جوړه کړی ده د ته جوخن خیمه او ول دته دازې خیمه چې د یو بنگل ځان له جوړه کړی ده او مخامخ ته قجورو دا باغ دی او خو مزیدار د کچن دی چې دی کې د دې پخلی نمینه کیږي او یو شو بل چې دی کچن دی کچن سره اخوا بنگله ده هغه بنگلې گیټ دی ٹھیک شو جی هغه د بنگلې گیټ شو داسې راځه دغه د اجره غونتې ده درته خیمه د خیر سری خپل خپل زینه دی یار او سنگین جانان وطن راغلی دی دا وګوره لکه دلته وینه کله نا کله راشي میاشت دوه کې دغه بنگله ده او دا وګوره دا چې پخوا به څنګه د صحابو کورونو دی اس یو کلچر له موتې دا ولي یاره پخوا به زمونږ هم دا کلي کورونه به نو هغه پخوانی یو کلچر یې ساتلی د کیړ کور دا پترې د کجورې دا کیړې جوړ کړي دا وګوره دغه کلچر ونتې یو خپل ژوندي ساتلی چې لېګړې بيزي یو خپل کلچر ژوندي کېدو دغه اجره ده دغه کې وګوره مونږه بېګا شپه کړې ده او ډیره مزیدار ښکلې خوندوره دې خوا کې راشي داسې اوسه دې ډریورانو له خلکو له کمرې ساتلي دي او دې خپله بنگله ده دغه ټیک شو نو بس ما یې راشي چې لږ داسې تاسو سره هم شیر کوم دې او دې کلچر خپل ژوندي ساتلي کلچر کې د دوی سری د دوی کلچر کې اوخان ساتل ګډي بيزي ساتل د کېړ زار کورونه ساتل دا یې ځان له یو جوړ کړي دي ښه ښکلې ښه مزیدار او نورې دا دشتې دي زموږ دي اسې مونږ خپل کلچر د پښتنو ټولو نن سبا بس خراب کړی دی او پرېښې